د طالبانو له بیا واکمنۍ مخکې وضعیت خو اوسنی وضعیت بیا ډیر بدل دی. بند دی نه په افغانستان کې زموږ کار بند دی نو څه چې زموږ خلک راغلي دي دلته ګرده د مجبوري ګرده د بیچارګي څخه دلې راغلي دي. دا زموږ ژوند چې دی په موسیقۍ کې دی زموږ په هنر کې دی دا زموږ ژوند چې دی په هنر کې دی. وای په هر شپې پسې ورځ راځي روښنايي راځي. نږدې 4 کاله واوښتل چې افغانستان کې موسیقي په رسنیو او تر ډیره په عام محضر کې په ټپه ودرېدلې. موسیقي منع شوې او سندرغاړي ډیر له وطنه تللي دي. افغان هنرمندان او پلویانې شته وضعیت د هنر لپاره غمیزه ګڼي. په افغانستان کې زموږ کار بند دی نو څه چې زموږ خلک راغلي دي دلته ګرده د مجبوري ګرده د بیچارګي څخه دلې راغلي دي نو هلته زموږ کار ژوند کې کېدلی خو موږ ګرده ته هلته به وایي نه زموږ کار نه کېږي زموږ ژوند نه کېږي. بیا هنرمند داسې یو طبقه ده سندرغاړي یا سینګر یا موزیشن چې دی په ګرده دنیا کې آزاد دی ګرده دنیا یې معنا پر موږ باندې پایبندي نشته ولې چې موږ بې غرضه خلک یو نه. داسې کره شمېرې نشته چې د طالبانو له راتلو وروسته څومره سندرغاړي له افغانستانه وتلي دي خو د طالبانو له بیا راتلو وروسته د سندرغاړو او هنرمندانو په ګډون ډیر شمېر افغانان له دغه هېواده وتلي دي. دا زموږ ژوند چې دی په موسیقۍ کې دی زموږ په هنر کې دی دا زموږ ژوند چې دی په هنر کې دی چې زموږ هنر چې ما درته وویله هر ځای چې زموږ هنر دی موږ هغه ځای خوشحال یو په هغه ځای کې خوشحال یو ولې هلته پابندي سه مشکلاتونه ډېر سته پریشانیان ډېر سته نو چې هلته کار نه چې لاس په ډوډۍ دی په افغانستان کې لاس په ډوډۍ خرڅېږي چې لاس په در سره نه وي نو څنګه ژوند مخته بیایي هلته بیخي کار مو سره خراب و. د طالبانو په بیا واکمنۍ کې یوازې د موسیقۍ وضعیت نه دی بدل شوی بلکې پر سینما هم محدودیتونه لګېدلي. وضعیت سینمای افغانستان زیر سلطې د طالبانو تر واکمنۍ لاندې د افغانستان د سینما وضعیت د تیرو 10 کلونو په پرتله یا له 90 لسیزې را په دې خوا ډېر خراب دی و در زیر سلطه هزینه فعالیت‌های سینمایی چی در عرصه ساختن فیلم و یا سریال ها. د طالبانو تر واکمنۍ لاندې د سینما فعالیتونه د فلم یا سریالونو په برخه کې داسې محدود شوي چې هر څه چې هغې غواړي هماغه ډول باید جوړ شي. نور نو پرته له دې د دې امکان نشته چې فلم جوړونکی یوه سوژه وګوري او په خپل زړه یې جوړه کړي. میتونیم که بسازین را ولی غیر از او امکان از این وجود نداره که یک فیلمساز ما به دل خود یک سوژه را ببینه و او را بسازه. پر سینما راغلی وضعیت ته په پام سره د سینما د کارکوونکو او لوبغاړو وضعیت اوس څه ډول دی؟ آمدن طالبان باعث شد که همگی امید و همگی آرزوها و د طالبانو راتګ د دې لامل شو چې د ټولو هیلې او ارمانونه له منځه ولاړ شي او ټول دې ته اړ شي چې له خپل وطنه وتښتي خو ډیرو چې دا امکانات نه درلودل اوس داسې دي چې د شپې ډوډۍ ولري د غرمې نه لري او په ډیرې بېوزلۍ کې ژوند کوي. صبح روز خود چاشت خود نداره چاشت خود داره صبح خود نداره به فقر و بیچارگی زندگی میکنه. په افغانستان کې اوسنی وضعیت ته په کتو یو شمېر سندرغاړي او هنرمندان لا هم له بهر خپل هنر پالي او د همدې په مرسته خپل غږ تر نورو رسوي. من حیث یک افغان چی ما باشم چی یک هنرمند دیگه افغان باشه مهمترین د یوې افغاني په توګه که زه یم یا بله هنرمنده مهم ټکی دا دی چې اوس مهال چې افغانستان په کوم ځای کې دی باید افغانستان د ښځو غږ پورته کړو. زما لپاره دا د ویاړ ځای دی چې زه په همداسې یو ځای کې یم. وایي په هرې شپې پسې ورځ راځي روښنايي راځي او زه په دې باور یم چې انشاءالله هر څه ښه کیږي و ما به این باور هستم که انشاءالله همه چیز خوب میشه. افغانستان کې هنر او موسیقي خورا مخینه لري او دغه موسیقي پر افغانستان سربیره په سیمې او نړۍ کې پیژندل شوې ده. همدا 13 میلادي کال د افغانستان د اصلي موسیقي آله رباب د یونسکو په کلتوري میراثونو کې ثبت شو. نو د ډیرو په باور شته محدودیتونه د افغانستان د موسیقي او هنر ارزښت له منځه نشي وړلی.